بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرانو كدر منو عزت منو زلتراتي روز ما دستر غتور او دزلت کور ملګرو امان الله ناصر د خبرويني خوندونه او سیلونه د یو ډیر سپیشل او شایسته اپیزود سره ستاسو په درنه خدمت کې حاضر دی. په دې هله یو ستاسو بټوله روغ جوړ او خوشاله است. یقینا به زما د ژغ سنن تاسو ته اندازه سوي چې زما ژغ خراب دی، مګر ژغ خراب دی لیکن کم شایسته منظر چې ما تاسو نن راوستي یاست او زه به دغه منظرونه دغه لار تاسو ته درښکاره کوم. دا زموږ ضلع شیراني ده چې د خوندونه سیلونه تقریبا شپږ کاله اوس پرې کېږي چې دا خپرونه ویکلي یعنی په اوونۍ کې یو واري ستاسو په درنه خدمت کې وړاندې کېږي او دا تقریبا څلور سوه اپیسوډ ته رسېدلې ده. مګر دا د نن چې کوم اپیسوډ دی دا زه په دعوه باندې ویلی سم چې په دې شپږ کاله کې تر دې ښایسته اپیسوډ او تر دې ښایسته منظرونه تاسو نه دي لیدلي. دا د ضلع شیراني او دا وخت موږ په شین غره کې ولاړ یو او د دغه غره چې کوم اوسیدونکي دي او د دغه ضلع چې کوم بادشاه دی یعنی بادشاه موږ تاسو ته معلومه ده چې ډیپټي کمیشنر ته وایو او د دې ځای چې کوم چیرمن دی او د دې ځای چې کوم قبایلي مشران دي په دغه ځای کې زه تاسو ته وایم چې دوه قومونه او دوه قبیلې چې دی هغه اوسیږي چې غټې قبیلې دي، نورې قبیلې به هم وي خو غټې قبیلې چې دي هغه شیراني یا مرانۍ چې موږ ته وایو او یا بیا هریپال چې دی دا په دغه علاقه کې اوسیږي. د هغوی سره به ملاقاتونه کوو انشاءالله. دا خپرونه به یوه برخه نه وي بلکې شپږ اووه برخې به وي. د دې موږ به د دې ځای د دې ضلع شیراني تاسو ته مختلفه ځایونه درښکاره کوو، مختلفه منظرونه به درښکاره کوو. او دا وخت چې موږ په کوم ځای باندې ولاړ یو دا د سطح سمندر یعنی د سمندر د سره څخه تقریبا نظر فوټه لوړه ده. او دا وخت جهانګیر څنګه رارسېدلی دی دلته دا کیسه به دی درته وکړي. امان الله جانه، په خوا به چا جنگ سره وکړي نو بیا درېیم سړی آله ورغلی نو بیا آل کول بول څنګه دي؟ بیا ویل په شنو یې کوټلی دي. نور پښه دي په شنو یې کوټلی دي. په شنو کوټل څه وایم، د شنه غره و سر ته رارسېدلی یم. شاباش. او ملګرو، په دې شنه غره کې نور څوک څوک اوسېږي؟ د دې ځای زراعت څه شي دی او په دې ځای کې کوم سپیشل شان دي؟ دا به زه تاسو ته درښکاره کوم. خو یوه خبره به د دغه سړي دپاره به ډېرې دعاوې کوئ. د دې نوم رابرټ سنډیمن چې ده په هغه زمانه کې د ننه څخه اتیا کاله وړاندې دی دلته راغلی و او د دغه ځایونه په هغه زمانه کې جوړ کړي دي. او دغه چې و دا حکمرانانو دوی به پر خچرو پر اسانو باندې به دلته راتله او د دې خپلې علاقې پر خلکو باندې به حال کوي او د علاقې خلکو ته به دا ویل چې دې ته وایي ګورنمنټ چې په هر ځای کې باید چې دوی موجوده وي. او اوس ملګرو موږ راځو تاسو ته د دې علاقې یو څه منظرونه درښکاره کوو. د دې بعد به زه د دې علاقې چې کوم حکومتي مشران دي، کوم قبایلي مشران دي، کوم د خلکو نمایندګان دي، د هغو سره به خبره کوو. تاسو وګورئ د دې علاقې یو څو ښایسته منظرونه. بله ملګرو، دا وخت موږ په ضلع شیراني کې یو او د دې ځای چې زړه دی هغه دی شین غر، بلکې د دې ځای یو زړګی هم سته او هغه تر دې هم لوړ دی. او هغه دی تخت سلیمان یا د سلیمان علیه السلام په باره کې دوی یو خبره کوي. اول ته حضرت کیس بابا دوی یادوي چې هلته شخ دی. بهرحال هغه ځای ته زموږ غړی ووتی او غړی په دې باندې ووتی که موږ هلته تللي وای نو د هغه دپاره بیا دوې ورځې نورې په کار وې. او ګوره چې موږ د هغې خوا څخه راغلي وای که نه وای راغلي په دغه حالت کې که نه. نو دا وخت ډي سي صاحب چې د ډیپټي کمیشنر د دې ضلع حیات کاکړ صاحب د ده څخه دا پوښتنه کوو. ډي سي صاحب،
ما ته معلومه ده دغه خلک به ستا څخه ډېرې ګیلې لري، لکه د هر حکومت څخه چې خلک لري، ولې وسایل زموږ کم پاتې سو؟ مسایل چې دي هغه د اویا کالو پاتې دي که نه، نو هغه خو داسې په یوه ورځ باندې یا په یوه سړي باندې یا په یوه ټرمپ باندې ستا چې تاسو دلته راغلي یاست حل کېږي نه. خو کله کله دا حکومتونه هم د دې خلکو د دې علاقې د خلکو څخه څه ګیلې شکوې لري. ستا څه ګیلې دي؟ تا چې کوم خوب راوړی دی چې زه دغه علاقه اباده کړم، او په هغه کې دا خلق په کم کم ځای کې خان دي، او د دې خلکو څخه علاوه کم کم شان دي چې هغه تاسو د خپل ډیولپمنټ څخه یا پرمختګ څخه راګرځي؟ ډیره مهرباني امان الله خان، د ویټ خبر او ستا ډیر شکریا چې شین غر ته رالست او دا یو دونه شایسته ځای تاسو پروګرام جوړ کړئ. به حیثیت ډیپټي کمشنر زما ډیر خواهشات دي، لازمي خبر ده لکه تا چې ویل خواهشات بیخي ډیر وي او ډیر نسي پر کېدلی، نو په هغه کې یو څه دوه درې شیان داسې چې هغه ډېر زیات زه فوکس کوم، لکه مایک تعلیم سوله، صحت سولو، او دلته چې کم ترقیاتي سکیمونه روان دي پر هغه باندې زما یو ډېر ګهره نظر دی، او هغه زه نه پرېږدم، کوشش کوم چې په هر معامله کې خپل موجود یم. تر کومه حده پورې چې د شیراني قبایل دي یا د دې ځای خلک دي، په دې خو هېڅ شک نشته چې ډېر غیرتمند، ډېر پیاوړي خلک دي، او ډېر معامله فهمه خلک دي، او پر هر شي باندې نظر وي. ترګور د لوی تکلیف او مشکل هغه وخت راځي چې خلک په کارو کې لږ تازیله غواړي. دلته کارونه هغه رنګ نه کیږي، پاکې لږ ټایم لګیږي. په تیر وخت کې شاید د خلکو ډېر اعتماد پر سرکار پورته سوی دی، له هغه وجې سه دوی په هره معامله کې دا غواړي چې نن تاسو فیصله وکړله، بس سبا هغه فیصله باید امپلیمنټ سي. نو داسې لږ په د خلکو کې زه وینم داسې بېچینی او تازیله ډېر زیاتې پکې شوي، که څه هم موږ خپل پر کوشش خپل د وس ډېر کوشش کوو چې معامله هر معامله که زه په مخه کړم هغه ډېر زر تر منزله ورسوم. سر ستاسې خو دلته کم وخت کېږي، زما په خیال کال به لا نه کېږي. زه خو د دې اویا کالو خبره کوم، دا خلک نور څومره صبر وکړي، دا خلک نور څومره کښېني، خواران بیخي مطلب ډېر انتظار یې کړی دی سر، اویا کاله. په دې کې شک نشته، بېخي ډېر انتظار یې کړی دی. اوس لکه تا چې وویل، رابرټ سنډیمن په دور کې دا ځای جوړ شوی دی، دا اوس بیا د لږ مجل پر له برابر کوي. په د یوې علاقې په ترقی کې چې تر ګردو غټ رول لري هغه تعلیم دی. زما په خیال محکمه تعلیم، سکولونه، کالجان چې دا فعال وي، زه چې همیشه د دوی سره کښېنم یا د دوی په محفلو په مجلسو کې کښېنم، زه دوی ته دوه درې شیان وایم. زه وایم ستاسو پر علاقه کې ماشاءالله اوس روډ روان دی، د سی پی ډېر غټ روټ تیریږي. دویم طرف ته ستاسو شیراني ټاون چې آلموسټ د درې ارب روپۍ پروجیکټ دی، دا روان دی. داسې ضلع ته ماته نسې راښکاره کولی چې چیرې جدي ټاون په درې ارب جوړیږي. دریم طرف ته ماشاءالله د دې خلکو خپل مالي حالت غالبا د نور په مقابله کې ډېر ښه دی، ولې چې دوبۍ له ځي، عرب امارات له ځي. لیکن دغه شیانو څخه هغه ټایم فایده اخیستل کېږي چې تاسو سره تعلیم تعلیم چې دی هغه زه فوکس کوم، او زموږ دا فوکس دی. لازمي خبره ده دا د شاده خواسته چې دونه مشکلات را روان دي اوس، محکمه تعلیم او د بچیانو سره چې علم نه وي اوس را روان دور دی. یویشتمې صدۍ دي، په دا دور کې به ته څه ته راژوند کوې؟ دا ماشومان چې دا نن زموږ سره دلته شاته ناست دي، یا دا ځوانان چې دلته ناست دي، دا چې را روان شپې کې دوی ته جابز نسي ملاو، دوی ته یو خاص فروټفل اکټیویټي نسي ملاو، دا خلک به څه کوي؟ نو زما په خیال وخت خو واقعي ډېر تیر شوی دی، او مخته به هم ډېر تیریږي، لیکن حوصله پکار ده، یو ویژن پکار دی. لکه زه چې څنګه ویژن لرم، یا زما سره ډسټرکټ چیرمین څنګه ویژن لري، یا دا نور چې زموږ خلک دي، الحمدلله چې د تعلیم په معامله کې موږ کوم قدم اخیستی دي، څوک موږ ته نه دي درېدلي، نو کوشش به کوو. نو د تعلیم په باره کې خو ما د اکثر علاقو ته چې زه ولاړ سم، هغه وای وای ملک صاحب راته وویل چې ماته به اسکول راکوي، او یو به چوکیدار راکوي، او یو به چپړاسي راکوي، او یو ټیچر را. نو تاسې دا شان خو ورکوي، د هغه بعد چې بله ورځ ورسي په هغه اسکول کې یا خو میږې تړلي، یا پسونه تړلي، یا د ملک صاحب یا د خان صاحب بیټه کې. اوس په دغه حواله باندې ستاسې پوښتنه وکړم که د چیرمین صاحب څخه پوښتنه وکړم؟ یا زه به لږ جواب درکړم، بیا چیرمین صاحب خپله نوړه هم پر واچي، زه خپل یو نظر تا ته کښېږدم. زما تقریبا یو دوه درې ورځې مخکې باقاعده چیرمین صاحب سره هم پر دې باندې مجلس سره وسو. د دې سکولو هغه د کال په اخر کې خامخا یو سالانه انسپکشن راځي، پاکې موږ ته ډېر شیان را معلوم سي، سکول فنکشنل دی، استاد حاضر دی، نه دی حاضر. د دغه 21 تاریخ څخه موږ سالانه فنکشن پوره یوه هفته جوړو، زما ټوټل سپورټر سره دی، زما لوجستیک سپورټر سره دی، زما خلک ورسره لګیا دي. هر سکول
کاغه په 100 دی که په 200 سکولونه دی هر سکول به فزیکلی موږ انسپیکټ کوو باقاعده فوټګان بیا خو او اچکې مې مسلې دی هغه هم پین پوینټ کوو نو ملګرو د یو انسان د ژوندۍ ساتلو د پاره د بیدار ساتلو د پاره د پرمختګ د پاره د زړه خوشحالي او د روح خوشحالي دا دواړه ډیر ضروری او دا دواړه په چغکه کې دي او دا وخت چې موږ سره یو چغکه والا راغلی دی دا هغه تعریف به بیا نو تاسو په خپل کې وی چې یو اړ زده دی درته واورم بیا به تاسو ما ته وای چې څنګه سړی دی نو راسی چې د چغکه ته غوړو سترګس سفر یې شل ګاډی ګران دی کدلی ګاډی ګران دی کدلی ګاډی ګران د سینا بلکیا کړلې تر ما رب شل سی مال دې تر ما خدای شل سی مال ول ګران دارا سیز ما پکار دی خلګالم یای د دې یار دی خلګالم یای د دې یار دی او لر در ور یم څل سو تی تر تا مالا می دې کالی تر تا مالا می دې کالی ورسین ډیر فرنګ تر کی داند سی خوندې تا دا کی داند سی خوندې تا دا کی راند سی ګلان یې کړلې تر ما رب شالې شمال نه تر ما رب شالې شمال ځواني پر لورې دم ک تور دی هم نه یې پریدم ک تور دی هم نه یې پریدم او خدای نار او لی هاش پاسی بالاش یو خوندان راشي بالاش یو خوندان ول شایسته مطلب د څه دی چاته دی خو سیمان د دی چاته دی خو سیمان د دی او خوشمال وی کم کی الکان لري کای لوی ان والا لري کای لوی ان والا ول ګډ ایک شیر دا راوړ خله مولادا یو نکی و با مولادا یو نکی و با بله ملګرو اوس راځو موږ ډیسټریکټ چیرمن شاغلی سلطان شیرانی صاحب ته او د سلطان شیرانی صاحب څخه زه د ډی سی صاحب یو خبره وکړه چې ایجوکیشن چې دی پدی کې اټس شک او شوبه نسته یو پرسنټم شک او شوبه نسته چې د ژوند د هر پرمختګ د پاره هغه ک دینی وی ک دنیاوی وی ک په پاکستان کې وی ک د پاکستان څخه د باندې وی چې په هنه د کم سړي سرور سرای شعور سرای تعلیم ور سرای هغه قوم هغه سړی پر مخ باندې تلایس زموږ په دا کلو کې
د زچ ورغلم د اسکولانو د بندش یا د ټیچرانو د کار د نکولو یو لوی ثواب دغه دی کپاټی وی کچیرمن صاحب وی او کده دی علاقې قبایلی مشران هغه خپل رشتہ داران یا خپلوان په اسکول کې برتی کی دغه بعد بیا په چا کې دون جرأت نسته چې دغه څخه د پښتنه وکشته اسکول ته ویل ناراضي او ته ډیوټي ویل نکې نو دا یو قبایلیزم ژ علاقې دا او دا شی به وی دا تاسو څنګه هندل کوی بسم الله الرحمن الرحیم امان الله خان تا او خیبر ټی وی ته زه د ضلع شرانی له طرفه په شرانی کې دوه قبایل وسی اریپال او شرانی د دغه له طرفه تا ته زار کلای یم او له میډیا زازمور ډیر ګیلې وی تر دا لمخه بل عموم او له خیبر ټی وی زابل خصوص لیکن خیبر ټی وی نن بیا ثابت ک سیدا غیر سایه ته ضلع شرانی پورې هم وسوه نو زموږ د تعلیم په حواله ستاسو خبره کړې ده بالکل باید ده په دې ضلع کې زموږ ډېر لوی زورور خلک هم پیدا شوی دي د اډوکیشن په حواله په دې علاقې کې زموږ سائیں کمال خان پیدا شوی و سی په 1922 کې ده پیدا شو او بیا د خپل تعلیم د لی مکمل کړ بیا لاړې پښینت بیا لاړې اسلامي کالج پېښور ته پېښور کې دای د انګريز په زمانہ کې په برټش ګورنمنت کې دای ګولډ میډلیست و نو دای راغی د انګريز په زمانہ کې دلته تحصیلدار برتی سو لیکن د سې د خپل کام د دښیرانی ضلع بلکې د پښتانه کام د استوندې سی ولې دی د ول زیات تحصیلداري یا په ډی سی توپ د ادرسم رسر رسولای زب په خلکو کې اویرنس راولم خلک به وښکم سی د تعلیم خو د توجه وسی او د خپل حقوق پېچان وکي نو د پر لپسې شپېته کاله جدوجهد وکړه د خپل شز منځي قربان کړه د قام لپاره نو دا قام ته ډېر لوی شعور ورکړ سائیں کمال خان په خلکو کې شمار دی د پښتانه په میرویس نیکه خوشحال بابا رحمان بابا باچا خان خان شهید یعنی دا د حق سب سړای و نو د خان شهید سره مرګرتیا وکړه لده سره دلته نور به د شیرانی ضلع کې خلک مرګری سو چې د ډېر نږدې مرګری و سپا کې یو کمال دین شیرانی و یو ملان رومات چې زما والد صاحب هغه و یو سوپین رومات و او یو ملا دین رومات و دا د مرګری سو په دې کې دوی دا په دې کې از موږ بسران بلکې زما پلارم د مج جلم تر کړی و د دې پښتانه د ستونزو لپاره نو د دې خل د دې منطقي خلک لري د دې خلک ډیر زورور خلک دي ډیر مهنت کش خلک دي شیرانی او ریپال په دبي کې تللي دي زمانو زا او ډیر لوی مهنت وک او په د سرکار د وسایلو بغیر په خپل وسایلو باندې نن دوی په خپل بچانو باندې سبق یایي او د تعلیم په حواله ستاسو ول دا کیسه بالکل په دا ګرد پښتانه سیمه کې دا کیسه ستاله کمی ستانه نشاندهي وک لیکن دلته اوس خلک کې ډېر لوی اویرنس راغی د بار لملک راتو سره خلکو پر تعلیم باندې توجه ورکړه پر خپل بچانو دوی سبق یای او زموږ هم دا درې نیم کال کم حکومت سره غلی دی په دې کې سی د انګریل زمانی راوخه ته اوس پوری په شرانی کې دوباله درې های سکولان و نو خلک د بازار تک ډېر تګران و په دا درې کال کې موږ شپږ های سکولان راوړ دا یو ډېر لوی انقلاب دی په دا کې موږ میډل سکولان راوړ په دا کې پرایمری سکولان د صوبای ګورنمنت بجټ ډیر باغه تر ماشه خبرې ډیر ورته زیات کړ صوبای ګورنمنت بجټ په دې کې د دې لپاره ډی سی صاحب او زه پرې و پیجو د اډوکیشن لپاره موږ ډیر اوس ډیر زور ور ټیم راوستي دي او شپه او ورځ دورې کې موږ بالکل لکه څنګه چې ډی سی صاحب ول ډی سی صاحب موږ سره ډیر لوی سپورټ دی زه په خپل ګرځم په سکولانو ګرځو از ټیچران حاضر وو لخل ګوسره مرابطې دي د خلګو کمی ستونزې موږ تر دې موږ په واسکي ویغه موږ هل کو نو دا یو ډیر زرخیز ځکه ده لکه چې تا خبر وک سندیمن لنن ځا اتیا کال مخکي د شنغره پر د سیاسي مقام باندې یو ځای جوړ ک دا سي ډیر ملکونه دي چې دا وګړه د گزاره په سیاحت وي نو سیاحت یو ډیر لوی کاروبار بزنس دی نو موږ له ګورنمنت دا خاص کوو چې دا د باز ځایونه دي شینغر او کو سلیمان لکه څنګه سلیمان تخسي ورته یای سیدا له ستا سمندر ځای یو نظر پټل وړ دی او یو یو ول زر پټ
تخت سلیمان خود پاکستان پاغه چند چوټه کی حساب دی سی د یو لزر پټوی د وغو هغه ډیره یخ علاقه ده او په داته زړه غوزی کاری زړه غوزی پسلونه کاری خلک زړه غوزی شکوي نن سبا د غوزی ډیر شک قیمت دی او په دا منډی کې خرڅوي خو بهر لمر بیا هم توکول روسي داس موږ د روډونو شرا جوړ کی داته سیاحت رستوسونه راته جوړ کی داته ډیولپمنت وکي ګورنمنت او دا خلک بم پروزګار اوس خو یو ډیره غټه برخه گورنر ماشاءالله ستاسو د پارټی دی او ډیر ام ان ایز دی او ام پی ایز دی او وزارتونه ستاسو سره دی نو تاسو نه ستو راغلی د خپل پارټی ته چې یار سبا خو د بلی پارټی د راځي هغه ګوره بیا کار وکي کې نو کی باید چې تاسو دا کار وکي او بیا سای کمال خان شیرانی صاحب چې دی تاسو دا غږ ذکر وکي هغه دی پارټی اوسېدلې دی دا غو ارمانو دا غو د دوه ملګرو عبد الله جان جمال دینی صاحب او ډاکټر خدای داد خان دا ارمانو چې هغه په دې پښتني سیمه کې ایجوکیشن عام کې پښتنو ته سیاسي شعور ورکي تاسو په دې اکل څه کړی د خپل پارټي په حواله د خپل پارټي په حواله بس دا ته وایم سیل دا د سروش کال د پاکستانی جمهوریت مات ګډ چلیدلې دی په دا کې فوجي امرتیونو هم راغلي دي خو په دا سروش کال کې تا یو سوال وکړ چې د خلکو ترجیحات څه و دلته د خلک څنګه سی بلاد درې کال مخکې څلور کال مخکې زه اوس وینم څلور کال مخکې د خلکو د ترجیحات نه و دلته خلکو ووټ د مذهب په شیباندیا چاوه او خلکو ووټ په داته کوجه سی دا ووټ زه واچوم زه به جنت تلار سم سی پر بل خوای واچوم زه زه بل یعنی د خلکو هم دا خلکو هم دا اویرنس نه وس دا ووټ سی دا یو غټي د یو مپاد د اډوکیشن د روډ د بجلی د تعلیم لپاره دی اوس خلک راسي خلک ډیر لوی ډیمانډونه کوي ډیر پښتنې کوي ډیر یعنی خلک ډیر باشور سوي دي او لدې د بیسره بلکې بیا د بیکې کوم خلکو پیسې وګټلې بغو د غوزه بشکور يم دغه خلکو چې دغه خپل اولاد باندې ډیر چک پر لګولې دي او سم سبق پیایي کشرانی دي کاری پال دي اوس ډیر چینج راغلي دي چینج دا د نن سیزه په دې ځل کې د ډیسټریکټ چیرمن د پښتونخوا ملي پارټي له طرفه ده دا د پښتونخوا ملي پارټي کې هغه لوی لیډران چې سای کمال خان په شکل کې و هم د خلکو دا هغه ته ورنه نیو لیکن نن دا شعور دا غیب نقش قدم سی مژو نن په خلکو کې اویرنس راغی نن تبدیلی راغی نن چینج راغی نن خلک غواړي نن خلک ډیماند کی د روډم د بجلی مطلب دا دی چې د دې ځای به نموږ د مذهبي پارټي شکریا ادا کوو نه به د کومپرستو پارټي شکریا ادا کوو شکریا به د دبي د شو ادا کوو کڅنګ دبي ډیر لوی کړ د دبي یعنی د دبي نه موږ خپل خپل خلکو شکریا د موږ خلکو یعنی همت وک لاړ ست مسافر وک یو سړی خپل ځواني خاورې کې لیکن د دوی دا سہولیات خپل خاندانانو ته راوړ خپل بچانو یې سبق وویل ډېر مننه ملګرو دا غستاسې دی لکه خلک سر اتنم کوي کې نه کوي دا تر زبردست اتن کوي او یو خاص اتن دی چې بل خصوص بغیر ډول خپل په غرجی باندې کوي او نور وزهات بنو زلت بابا په غرجی اتن نه کوي ډول نو بس نو دوی ویل چلو راځي په غرجی باندې گزاره وکړو لکه هغه ساپیان چې دی هغه بیا چورلې په خوله کې نیولې حرامت جان دا رمضان چې دی د اتن کې اٹکړی او هغه بیا چورلې باندې کنه دلته دا خلک خو به دی وای ډول مراوړي ا دوی ویل چلو په غرجی به گزاره وکړو نو ملګرو موږ هم دلته راغلی ډول مول نسته په غرجی گزاره کوو دا تن تاسو ته ښکار کوو Hey!
ملګرو دا وخت موږ په شین غره ضلع شیرانی کې ناست یو. ډېر ښایسته ځای دی، سویټزرلینډ بستۍ هیر سي. خدا دی چې وای وای څه ورته وایي مالک چې دی وای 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 خوار دی که نه، مال خو وای مال دی، مالک یې لږ خوار دی. نو دغه مالک به کله دغې علاقې ته یو داسې منصوبه بندي وکړي چې لکه مری چې موږ ولاړ سو د خلکو ښایسته ښایسته کورونه دي پکې، هلته ښه ښایسته هوټلونه دي د اوسېدو دپاره، ښه کورونه دي، ریسټ هاوسونه دي، ښه ښه بازارونه جوړ شوي دي. په بازار کې د مرید په حواله باندې ډېر شانی دغه رقم چې موږ ولاړ سو نارانو کاغان ته هغه خواته ډېره توجه ورکول شوې ده. دغه ته به انشاءالله څوک توجه ورکوي سر؟ زموږ خو ستا سره ډېر امیدونه وابسته کړي دي. امان الله خان ډېره مهرباني. د ښایست په حواله که زه وغواړم یو څه ووایم، چونکې زه خو پخوا دلته اسسټنټ کمشنر هم پاتې شویم او دلی راتلم. د دې ځای ښایست د هغه زمانې څخه ما منلی دی، او چې هر سړی دلته راغلی دی هغه وایي لکه تا چې ویل د سویټزرلینډ څخه کم نه دی. د دې ځای موسم، د دې ځای ښایست، درختې، غر. پاتې شوله دا خبره چې دا علاقه څه طرح داسې پوینټ جوړ کړي چې خلک دلته راشي او دلته وویني او وخت تیر کړي او د ټوریزم یو ډېر لوی مرکز جوړ شي. په دې حواله ما بالخصوص پر دې باندې کوشش کوم، لګیا یم. زموږ سره خو فلحال دغه دوې ځایونه شته چې هغه انګریزانو زمانې څخه جوړ شوي دي، بیا موږ لږ ریپیر پکې کړی دی. پر دې باندې په دغه دوو کار نه کېږي. لازمي خبره ده ته به یو پلان جوړه.
ټوریزم محکمې ته یا خصوصا پی این ڈی ته به یو پلین نږدې چې باید دلته زموږ یو هوټلنګ سیستم جوړوو. داسې هوټلنګ سیستم چونکې دلته موسم ډیر شدید دی، دا نن ورځ اوس ته دا سیمه بوله نشل مر دی، لیکن داسې موسم هم راځي دلته چې د بندې ګزاره نشي کولی. په هغه ورځو کې به نه راځو سر، شپږ میاشتې خو راتلی سو، اووه میاشتې خو راتلی سو، په ګرمۍ کې خو راتلی سو. دا هغه زه درته وایم، مطلب یو داسې منصوبه، جامع منصوبه غواړې چې ته داسې پلان موږ وکړو چې هغه بلډنګونه چې یا دلته زه جوړ کړم، یا داسې ترتیبونه موږ ورته جوړ کړو چې هغه په یخ کې موږ استعمالولی سو، او د هغه ترتیب استعمال موږ په ګرمۍ کې هم کولی سو. داسې ترتیب غواړي. نو په دې کې لازمي خبره ده د حکومت پر سطح باندې یو ډېر لوی پلاننګ غواړي، فنډز اویلیبلټیز والا. بیا په دې کې د انجینیرینګ خپل کمال غواړي، ولې پر دونه هایټ باندې کنسټرکشن کوونګ، او بیا هغه ته یو ښایست ور کوونګ، لینډسکیپنګ کوونګ. لکه اوس دا د شیرانی ټاون په حواله زه یو کوچنی خبر درته وکړم چې دا لینډسکیپنګ موږ همیشه پرېږدو، موږ وایي یار د دې د ټوریزم سره هېڅ تعلق نه سجب کې په هغه علاقه کې ښایست هغه لینډسکیپنګ راولي، د لې په هغه حواله جوړېدنګ. نو موږ دا زما خواهش هم دی، او انشاءالله زه کوشش هم کوم، لګیا هم یم چې زه خپل دا متعلقه محکمې سره کښېنم او پر دې باندې یو جامع پلان جوړ کړم. لیکن آفټر آل هغه فنډس په کار دي، حکومت ته به موږ ږدو جوړو. په دې کې لازمي خبره د چیرمین صاحب خپل رول دی، چیرمین صاحب ته به موږ خواست کوو. بیا چې کوم چیرمین صاحب ته به موږ خواست کوو، رابرټ سنډیمن ته به یې واري خواست کوو چې ورور ته دې څو ورځو دپاره بیا راس. یا هغه نو بس تر بدو بس نه را پرېږدو، موږ سره چلو. ملک جی هم پر دې باندې لږ اوس ما خل تحفظات لري چې رابرټ سنډیمن به دوباره نه را پرېږدي. نو ملګرو داسې دی چې دا پروګرام چې دی دا پر مخ باندې بیایو، او پر مخ باندې چې دی سر نن میلمستیا کړې ده، په دا میلمستیا کې دی په موږ باندې څه شي خوري هغه به ښکاره کو کنه. نو داسې دی چې زو دسترخان ته، او دا علاقه چې دا ډیره ښایسته ده، د دې ځای کم اوسیدونکي چې دي د هغو سره به هم خبره کوو په بل اپیسوډ کې. فلحال زو دسترخان ته. وخت چې کم شي تاسو ګوري تاسو پریشان کیږئ ما جانګیر ژوندۍ دی ماشاءالله دغه دزما څنګه ته ولاړ دی ورور دا هغه څنګه ده دې ته وای کډی کباب او دا کډی کباب څه ته وای او څنګه خوند کی دا وخت ګلاب صاحب چې دی هغه ولاړ دی او بي سي صاحب چې دی هغه زګل ملمستیا کړی ده او ملمستیا تاسو خبرې چې په کم ځای کړی ده په شین غر کې کړی ده نظر فوټه لوړې کډای کښلې دی ګلاب صاحب او نظر فوټه لوړ چې ته کډای باسي او بیا پسچ د شي کې په خیر 9000 فوټ تیارې ته ډېرې مت غواړي دلته چې انسان راولې سره شلومبې سينو چې ته پسدل تر اخیږي او بیا دا هغه څه کباب جوړې دا ولا چې ډېر لو خبره ده پر دې بونو مزید تفسره جنگیر وکینو څه وایې سم ما چاول خیال سو څنګه ډبره پرته ده په ډبره ته و درو و بیرې دی و بیرې دی دا ول دا کم ځای ته راوسته مرشو کوي مې که څه ټاکه ده نو اوس ملګرو د دې ناوی مخ باید چې لڅي او مخه اجي ګلاب صاحب ور لڅي نو لڅه کا Thank you.
بلې ملګرو را رسیدلی یو دسترخان ته او دسترخان کوم شی چې موږ تاسو د ښکارا کوي هغه د دې دسترخان ته را رسیدلی دی سر چې دا اوس تاسو ته وایم چې بسم الله وکړئ نو څونه به وخورئ یاره زما په خیال زه خپله ډېر وژم د جهانگیر په کول ډېر سفر مونږ کړی دی نو داسې نه چې ګرڅه ستاسو مخکې شروع سم انا کې ته مېلمه یې دا به نه دا سړی خواب دی وسوی نو تی بسم الله وکړه خبر خو ځنه بده ممان دا خو کتون کې بده او دوی ماشاءالله خبره سره خلاص دي دونه جټکی وو خورلې دا د دوه پسونه راته یې شي دي نو بیا دا شین غر دی ملګرو چې نظر فوټه د لاندې څخه لوړ تر راځي او بیا دغه لارې او بیا دغه روډونه او بیا دغه جټکی د دې بعد نو زما په خیال دغه سړی چې دی دا یو پسخو یواځي دی خو یار زه نه ګرځې خوري ما زما ډونه به نه سپاته او دا په کار دي چې ډونه مو خولې چې زه که چې دا ډونه جټکی برته وو ترغه ځای ځان بس ټیا ما نو خان دې څنګه دی وا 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 دغه څنګه غره جټکی دا اروزوی او دا رنګ څونه دا اروزوی زه هم دا غوا ما دا جان دا خوان کې ځګه سره زم که زړه غل ما سره لا کې زه کلو خو ته کرای راته سر دا اوس او ګراد کرتو غړی دی دا څه شي دی دا کرتو غړی دی په کرتو کې جوړ کړی دی په ما باندې کې دا غړی ورچو دا اوس د کرتو د کا خوجا مالی دا ده نه دا کرتو غړی او دا د کرتو د بیا د غړی ورچول دی نو دا ملګرو مرتاش ته ډیر د ښکار کړی دی دا به هم خرو او خلک دا وخت میلمانه هم انتظار کوي نو سر اول تاسو بسم الله وکي نه تاسو بسم الله وکي زه به هم وخورم دا مسلمانان چې دی دوی وای وای موږ دا شان ډیر خوړل دي پروا نه لري تاسو وخورئ دا خرګم په کار شک پر ځای کې چې تاسو ته غیره ته ګوري دوی په کار نه د غیره ته ګوري یاره کار دې موږ یې کړو خو ونه دا هغه کتل خو به وا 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 نو ملګرو موږ خرو تاسو راته ګورئ